ګوره د نازک لیوان تو ګوره پخ په لاس می مرا ورکو په یاری می سپین خبر کو الله سپین خبر کو لمر سلوژی ګران را وسی زما په حال بس خبر جی ګران دوست نه یې پوهېږم لوی دشمن بده جوړه سر رازی کامریڈ غفور ناصر خون بستا دمینے سوی سیرکی بو غماز ناوی اللہ غماز ناوی دگرد میں چکی لڑی وائی گرانڈی فیز یہ گولی وائی یو راسا گرانا بستا کل دے او سو حال دے ناستا گران راوڑی حال صفا اللہ راوڑی حال صفا وڈی ربان دی گران وے خوستالی دل گران سوی دی یارا میرا بانا چھ دا صدر باندے سوی دی غفور کامریڈ دا گلاب گل ماو گران سرا و لڑوائی بیا تصویر دا ڈیسے لاروائی پشا اس کی سکامی دا پگران پراہ رسیا لی دا پراہ رسیا لی یو دے نوڑل را غمونا دیر دا گلا سول تا ویلیم با داستا سسوا ایستا دخلے وینا اللہ استا دخلے وینا نا پور اور نا پا دادا یم ملام تا زپرتا یم پا دنیا میں بن سکار دائی ما تا جو بڑیس کی یار دائی منم خو مغروری را باندے مکاوا ستڑے لا قسمت یم خانی را باندے مکاوا ستڑے لا قسمت یم خانی را باندے مکاوا
یکن ناستی پشین کی تا جو دا چاغمو نخوری اللہ چاغمو نخوری راسکشین یو گڑی کوم زتا تا زاری ور کوم بدا سے گفت کرا کئی ماتا مسکا لفت اللہ را کئی جانا لفت تن موبایل تا برازه لا وقت سخواجه یو درکی پخلا ماتنا یو درکی پخلا ماتنا یم پتا پسیران زورا راس گران کام ریڈ غفورا لا وقت خواجه یو درکی پخلا ماتنا یو درکی پخلا ماتنا وڈی را باندی گران وے خوستالی دل گران سوی دی یارا میرا بانا چه دا صدر باندی سوی دی دی را باندی گران وے خوستالی دل گران سوی دی یارا میرا بانا چه دا صدر باندی سوی دی